چې د چا سره ستاسو اختلاف دی او د رښتیا غو مسله ده، نور خو ته ما باندې ټوله خبره م کوه. نو هغې دپاره وظیفه دغه ده چې ته یا حیو یا قیوم برحمتک نستعیذ یو د پاسه سل ځله سوکور کې وای، او مخکې وروستو یو یو ځل درود شریف دی وای. الله د انټرویو کې کامیاب که نن انټرویو ده. نو بس دا خو څو ومنو، وایي مدرسه کې ماشوم داخله و، نو هغه بیا وروستو میلاو شه دی سره داخلو، راته پته نشته خو بندې بهیي، بیا هم میلاو شه. ملګري دا تا خو چې کوم خط لیکلی دی چې درې کاله شما بیا یاد کړی دی او تهجد لمونځ هم الحمدلله کوم، خو بیا هم هغه پریشانه یم او خفه یم او پته نه لګي چې څه مسله ده. کېدای شي معاشي مسله وي، نو د الله نه غواړه، الله رب العزت به دې امداد کوي انشاءالله. رازق الله دې معاش او معاشرت او د هغې ژوند تېرول هغه د الله په توفیق کېږي. باقی که چا سره ډېرې پیسې وي خو چې هغه د هغه پیسو په وجه باندې د سکون او د اطمینان ژوند نه شي تېرولی، دغه پیسې او دا مال د ده لپاره هېڅ قسمه فضل او کرم نه دی. فضل او رحم د الله دا دی چې په بنده باندې وخت کله تېرېږي، د اطمینان او د سکون تېرېږي. الا بذکر الله تطمئن القلوب، صرف او صرف الله فرمایي، صرف او صرف خبردار چې تېرې بنده مطمئن وي نو په ذکر د الله باندې زړونه مطمئن کېږي، په بل څه باندې نه کېږي. دا هر څه بسم شي، الله سره تعلق جوړ شي، نو الله رب العزت هر څه کې فراخی راولي، رزق کې فراخی راولي. خاص کر صلات حاجت کوئ د اشراق نه وروستو، بیا دعاګانې غواړئ، الله تعالی به لارې کھلاوئ، لارې به الله تعالی کھلاوئ. بزرګانو په دې باندې بالله واقعات راغستی دي چې الله تعالی خپل امداد څنګه کوي. یو بزرګ باره کې راځي چې هغه مالک بن دینار رحمت الله علیه، مالک بن دینار رحمت الله علیه زمانه وه، یو دوه رونو او دواړه مجوس و، مجوسیان. مجوس چې دي نو دا یې د اور عبادت کوي، اور بل کی او هغې ته بیا سجده لګوي او عبادت کوي، او اور ته خدای وایي خپل، اور ته خپل خالق وایي، او اور ته خپل د نجات رب وایي چې دی به مونږه بچ کوي. نو دغه یو ورور دی بل ته ووایي چې یاره نن په دې اور او په دې خپل خدای باندې امتحان کو، که ته وسیزلو نو بیا خو داسې خبره ده، بیا به د دې عبادت به نه کو، او که ته ونه سیزلو نو بیا به پته ولګي چې دا زمونږ خدای دی، دی مونږ نسی دی، مونږ یې عبادت کوو، مونږ یې رضا ساتو. چې اور ته ګوتې واړې نو دواړه د دواړو ګوتې هغه وسیزلې، نو دواړو سلا وکړه راځه مالک بن دینار لزو چې هلته هغه سره دا خبره هم وکړو که اسلام به قبول کو. چې هلته لړل نو دې مشر ورې قسمت کې نه وه، بدبخت و. نو ده وویې که ما که اور سیزلم او که نه سیزلم خو اور مې خدای دی، اور نه علاوه بل چاته سجده نه لګوم، زه به د اور عبادت کوم، یعنی مجوسی به پاتې شو. دې کشر ورور یې مالک بن دینار ته وویې چې زه خو اسلام قبلوم، هغه ورته کلمه ووي او بیعت یې ورسره وکړو، دی مسلمان شه الحمدلله. بیا دوی چې اوس نور ژوند دا څه ژوند به چې زه په کاروبار کې تېروم، خو راځه الله طرف ته به متوجه شو. د یو کنډر ځای ته لاړو، یو خوشي ځای ته، او هلته کې د دیره شو، یو شپه یې تېره کړه او عبادت یې کولو، او په هغې کې سهار چې کور ته راغی نو د غرمې دپاره د کور ته څه نه راوړي. نو بیبي ورته وویل تا خو هېڅ شی نه دی راوړی، کور ته خو رالې خو د خوراک دې څه نه دي راوړي. ده ورته ویوې بیبي زه باچا سره نوکر شوی یم، خو هغه راته نن ووي چې زه به تاله سبا له تنخواه درکوم. نو د بادشاهانو خبرې دي، نو زه اوس نه شم ویلی، د دې وجې نن ته صبر وکړه. هغې ماشومان څه وغولول او په هغې کې اوده شو، ټوله ورځ پرې په لوږه تېره شو. دویمه ورځ بیا د کشان په لوږه تېره شوه، نو دی رانغی. خو چې درېیمه ورځ شوه نو هغه د جمعې ورځ وه، او د جمعې په ورځ باندې دی په هغه کنډر او په هغه غار کې ناست دی،
نو چې مونږ یې وکړو نوافل وکړو نو بیا لاس پورته کړل وی الله ما چې ستا دین قبول کا ستا پیغمبر باندې می ایمان راوړو او ستا وحدانیت دا غی عقیده می خپل کړه نو د دغه دین د برکت نه او د دې ردی د جمعې د برکت نه ما د خپل بال بچ د رزق د فکر نه ما به یک فکر کا او بے پروا می کا چې دغه غم را سره نی زه بستا عبادت کوم که زه به ټوله ورځ د هغې غم کوم چې د هغې غم کوم ته رانه پاتې کیږي چې ستا عبادت کوم نو بیا د هغې هغه فکر او سوچ وي نو د دی د فکر نه مې ته بې فکره کا بس چې دا یې دعا یې وغوښته نو دی لا کور ته نه دی راغلی خو چې کور ته راغی نو هغه ډېر خوشحاله دی د ایران شه چېره کور کې خو خوشحالي ده راته ښکاري دی خو ډوډۍ باندې به خوشحاله کې نه چې خو به دی خفه و وی تاسو څه انتظام وکړو وی انتظام خو دا و چې پرون غرمه چې ته لاړې نو مونږ رسنو خو د ماسپخین په وخت کې یو صاحب راغی ور یې وډبولو او دا یې وویل چې دا دې د خاوند دې بیبي ته یې ولا وویل چې دا دې د خاوند د دوه ورځو مزدوري ده بادشاه سره چې کوم کار کولو نو دا دوه ورځو مزدوري واخله یو تال یې ولا ورکه او په هغه تال طبق کې چې دی نو په هغې کې اشرفی وي او اشرفی چې وي نو هغه د سرو زرو وي بس دی هغه د خاوند پروا ونه کړه او لاړل صراف او زرګر سره او چې هغه تبا کې کیښود نو هغه زرګر چې و نو هغه په خپله باندې هغه راهب و عیسائی و بس چې هغه څنګه وکتل دی ته ورته وی دا چرته وی نو وی دا خو مونږ له چا راړې کوسیله وی چې ستا د خاوند د هغه د دوه ورځو بادشاه سره مزدوري پاتې ده وی ستا خاوند خو مجوسی نه دی هغه ته خو پته وه وی نه هغه یو دوه ورځې مخکې ایمان راوړی دی مونږ ورسره مسلمانان شوي وو وی ښه وی دا اشرفی خو د دنیا اشرفی نه دي دا خو راته د بلې دنیا اشرفی ښکاري دا خو تاسو له الله رالیږلی دي بادشاه خو هغه دی بس هغه راهب په هغه ځای باندې کلمه ووي وی چې دا دین حق د اسلام چې الله تعالی د هغه چا امداد کوي چې هغه په هغه بنده په ایمان راړی او اسلام قبول کړي بزرگان لیکلی دی چې داسې واقعات پکې هم راځي اوس د هغه عقیده نو مسلم او اسلام قبول کو بس الله تعالی ورته داسې زړه ورکړو چې هغه بغیر د الله نه اړو د بل چا نه غوښتنه او الله ولا بال بچ هغه ټول بندوبست برابر کو دی بی فکر کو نو د هغې مطلب دا نه دی چې بنده به کار پرېږدي کې نموز به کوي وایي به چې دا الله به ورته لارې کولاوی خو که چېرې دی مونځ کوي او یقین سره غواړي الله به ورله ډېر په اسانه باندې رزق ورکوي ډېر په اسانه باندې به الله رزق ورکوي دا اوس اکثر خلک ما ته هلکان هم وایي وایي د بهر سوال کو او ګوره زه چې کوم نو ډېر کم په کې داسې وي چې هغه بهر ورشي وجه دا نه زه خپه یم همدا دی څه کوي حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې د انسان د سعادت او د خوشبختۍ یو علامه دا ده چې الله ولې په کور کلي باندې رزق ورکړي د مسافرو حال تاسو ته به چا چې تیر کړی دی سفر یې کړی دی نو هغې ته پته ده مونږ ګرځېدلي یو مسافر مو لیدلی دي الله دې د هغې د ښه رزق بندوبست وکړي خو الله دې د هر چا په خپل کور کلي باندې ثواب وکړي دا رزق آسان الله تعالی ورکوي چې بنده الله طرف ته متوجه شي دا مې دې پورې وویل چې الله ورته لارې آسانې کړي د کورو به راوځي او الله تعالی به ورته په ډېر لږ مزدورۍ کې ډېر ښکلی د اطمینان رزق ورکوي داسې به کله کله یو ډېر مالدار سړي ته نه ورکوي چې الله یې یو فقیر ته څنګه په اطمینان سره هغه رزق ورکوي الله دې د ټولو مؤمنانو مسلمانانو خصوصا څوک چې هغه دینداره وي مونځ ګزاره وي الله تعالی دې د ښه رزق او د حلال رزق او د آسان رزق ثواب وکړي او نور مسلمانان ټولو ته الله هدایت وفرمایي دا دعاګانې به کوم انشاءالله لا حول ولا قوت الا بالله دې وظیفه کې مې درته اجازت ده
وای میرا شکم پوری یعنی ڈیرا ڈوڑا خرم اکثر اوقات میں کھانے کا پینے کا شوق ہوتا ہے مدرسے کا طالب علم ہو مڑا خورا دا دا چرتا درتا محتمیم ویلی دی چلے کا لگا ڈوڑا خورا کہ تو عام باندھے دا باغ پلا ڈوڑا بچ گئی جو سورا خوڑے سے دورا خورا دا ضلع محتمیمان بخیلان شوی دی ورکی ور لخدای د خلکو پل ذریعے والے رالی گی دے بس اگئی تو وہی لگا ڈوڑا خورئی لگا خورئی خا لگا ڈوڑا ڈیر خوش ہے دے دا وہی دیر دگا دے پائی دی ورکی ٹھیک دا کہ اللہ تو عام پکار دے ڈیر بسیار پوری خو خانہ دا اس لے کا دل ہے دا سے ذہن جو کر دے چلے اس غریب تنگ دے دیر پار وزی پنش دے چلے گا ڈوڑا ہے او ما تاسو ته ویلی وو د پلوړن با پکیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ مریدو هغه به چې جهری ذکر کول نو پکیر صاحب به ورته وی هلکه وی ډوډۍ کم وخوره وی بیا به ذکر نشي کولی ځکه دا ډولکۍ وی ښه غږیږي وی چې دی دننه خالی نو وی چې دا د ګیډې دا ډولکۍ دی خالی نو هله به ښه ذکر کړي هغه ورته وی صاحب هغه ستاسو له وخت ډولکۍ اوس ډکم ډیر ښه غږیږي ډکم ډیر ښه غږیږي وی زه به ډیره ډوډۍ وی ستا خوښه ده خو هلکه لږه وخوره اس زب اصل اتا تھا وہ منگ اخبل ڈوڑا خرو خواہ مخواہ بند خری سب زوانی دا اولا جی بوڑھا گان شین ویادئی دا نصیحتوں نے شورو کے ڈاکٹران اصول مانے عمل کئی بہرحال بے گاؤں میں ہاں درس کے ماتا اطلاع رالا التقت را ترال اطلاع او ننم خبر شو مچے الحمد للہ اغا پی سالہ چی کما کازی پائی زیسا جج کرے وا او اغی کی کمی نکتے اچھولے وے ان داغی مطالعہ باندے او داغی پکار باندے اخیار خلق پوہان خلق او اغا خلق چی اغی وکیلان یا ججان وی یا سیاسی طور سر اغی تجربہ وی نو اغی پی پوئی گی خدا اغی خلاصہ دادا چی اغا جج اغا خپل نکتے او اغا خپل پی سالہ واپس الحمدللہ واغستا او هغه ډیر ښې طریقې سره د هغې خپلې خبرې نه رجوع وکړه نو رجوع چې هر څوک وکړي نو هغه قبول وي نو هغه بیا زمونږ روړ دی بیا زمونږ یو د ملک اسی مو هو زمونږ د ملک داسې جج و چې ټول کار په هغه باندې وو وګوره دا الله رب العزت 500 کاله پس بیا مسلمانانو لا او اسلام له برې ورکوي اک کشان یا پارلیمنټو یا اوس عدالت کې هغه فیصله بیا واپس کړی شو او دور مضبوطه شوه چې دا کار نور نور مضبوطیږي بس نور نور مضبوطیږي الحمدللہ نو پیسله واپس واغسته شو نن د حضرت اقدس حافظ مولانا ناصر الدین خاکوانی صاحب دامت برکاتهم العالیه له طرف نه چې کوم خط جاری شوی دی هغه ماته دی واورو هغې کې هغه ټول ملک او مسلمانانو ته ویلی دي چې دا نن رز د شکرانې رز مناو کوي د الله شکر وباسي او دا الله 50 کاله پس بیا موږ له کامیابی او ترقی او خوشحالی او سعادت مندی راکړه نو دا نن یوم تشکر دی موږ ټولو مسلمانانو ته د ټول عالم اسلام مسلمانانو ته سوره فرق چې دی سوره جماعتونه چې اسلام کې دی او مسلمانان دی نو الحمدللہ هغه موږ سره په دې خوشحالۍ کې شریک دی موږ اول نه واخلې تر اخره پورې هغه ټولو ته مبارکبادی ورکو بیا قاضی فائز عیسیٰ هغه پکې دا یو ډیره ښه خبره اخره کې کړې ده او د قادیانانو باره کې ویلي دي چې یا خو دې دی ځان ته غیر مسلم وای نو بیا به صحیح شي یا دې دی ختم نبوت د هغې منون کې شي نو بیا به صحیح شي یا دې ځان ته غیر مسلم وای نو بیا موږ ورسره څه کار نشته یا دې د ختم نبوت د هغې کار شروع کړي د ختم نبوت عقیده دې خپله کې ما دا نقطه دې ورته ښه وای او حقیقت هم دا دی چې جج صاحب وایي دا هم وایي چې زه نه وم خبر او ما په وکو یو علماو له پکار دي چې وخت په وخت ما ته داسې قسمه خبرې کوي هغه الحمدلله ما چې کومه خبره کړې وه بغیر د دې نه چې ما څه کې کتلې وه ما په چوک کې ویلو ما چې دغه ججانو له پکار دادا چې د دوی لپاره د ختم نبوت یو کور شروع شي چې دوی له دې خبرې د حقیقت نه خبر شي هغه وایي چې لکه زه صحیح ده جج دی ښه پوه دی خو دې نقطه کې زه نیم پوه شوی لہذا زه د علماو په
دغه پیسله باندې چې هغه کوم نقطه ویلې دا زه په خپل خبرې نه رجوع کوم دا خبره ما ټیک نه وکړې ما چې دا ټیک دی نه وکړ په دې باندې الله بخي ان شاء الله چې ودی وی چې دا ما ټیک نه وکړې ان دې باندې باندې الله بخي او الله دې ورته اوس د دې جزای خیر ورکي موږ چا سره ذاتی دشمنی نشته خدای ډیره ښکلې ډیره ښکلې خبره او ډیره خوشاین خبره ده د ټول امت لپاره د خوشحالۍ خبره ده الله دې ټول امت ته مبارک کړي دعا وکړو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين يا الله خاتمهم بالخير بالإيمان كي عقائد مو په اسلام مضبوط كي رب كريم زمونږ د ټولو حافظ ناصر او معين مددگار شي او يا الله بيماران له صحت ورکي قرضداران د قرضونو نه خلاص کړي بے کور رونو تا کورونا ورکی بے اولادو تا اولاد ورکی دا ٹولا مجمع ٹول ملگری ٹول مجلس والا ٹول خوشحال ولری کد پرونا راسی سوک راغلی دی کد بیگار آغلی و کوس راغلی دی کد شبی جمعی ذکر کی شریک شوی دی کد ملاقاتونو لراغلی دی کد خانکا شریف تراغلی دی یا اللہ تعالی آغا ٹول ملگری خوشحال کی جولائی دا خیر ندک اغا دوستان او ملگری چی دلتا کی خو حاضر ندی او دې مجلس ته په شوق سره ناست وي او د دعاګانو په تمه باندې وي یا الله هغه موږ سره په دې دعاګانو کې شامل کړي د هغې حاجتونه هم پوره کړي که نورو ملکونو کې مسافر دي سالکین دي متعلقین دي که په دې ملک کې په نورو علاقو کې دي الله د ټولو حوایج پوره کړي ضروریات یې پوره کړي مال حال کې سره د دې حاضرې جمع برکت واچوي د ملک حالات خکولی کې او خی کې ورزانی او خوشحالی او سوکالی راولی او رب کریم په موږ باندې عادلان نیکان پوهان حکمرانان عادلان او نیکان او دیندار مؤمنان مسلمانان ججان مسلط کې او د غیر خلکو د سازشونو نه د ملک په امن و امان کې وساتي اللهم سهل علینا وعلى اولادنا وعلى احبابنا كل صعب بحرمه سید الابرار برحمتك يا ارحم